خلکو چې ویښته جوړول کلي کې په نازه ده ما مور ته دارو ګټل او خور ته مې رانجه ګټل داسې مې په زړه کې راښکلي چې څه وایمه خلکو چې سرې شونډې ښکلولې ما وړه ګټل زه نه هر پښتون د خېټې ویر په مخه کړی یم ما نه د حجرې او د ګودر سندرې پاتې دي ما نه خپلې ولږې ستا نازونه خطا کړي دي ما نه ډولۍ او د پالنګ خبرې پاتې دي نو یې د ارمان ناوې نور زما په تمه مه کښېنه وخت چې ستا د مینې و غرمو کې مې خوړلی دی عمر چې د ګل سره پخوا دې تېرولی و پېغلې خفه نه شي په لمبو کې مې خوړلی دی در به شم خو اوس به هغه اور او هغه جوش نه وي در به شم خو اوس به مې په زوړ رباب کې زور نه وي اوس به ستا په سترګو کې هم هغه رنګې تور نه وي در به شم قمقلې خو د سپینې ویښتو زور ملګرو مینهوالو یو ځل بیا په پروګرام کې تاسو ته نیغ په نیغه ما سره یو بل ملګری دی هغه هم دغه شان د باجوړ نه لرې نه راغلی دی په دې سخته ګرمۍ کې سختو حالاتو کې عطا رحمان عابد سره راغلی دی په یو ځای زما ډېر ښه مینهوال دی ډېر ښه شاګرد دی او ډېر تابعدار شاګرد دی سجاد حیدر صاحب تاسو ته مخامخ دی تاسو یې وینئ نو زه ورته هرکلی ویم په 400 کې او شاه حیدر صاحب څنګه یې ښه السلام علیکم وعلیکم السلام الله وبرکاتو وعلیکم السلام ډېرې زیاته مننه منظر صاحب ستاسو ارشاد ډېره زیاته مننه منظر صاحب ستاسو چې موږ له په پروګرام کې وخت راکړو او بیا د ټولو نه زیاته مننه د احمد رحمان صاحب کومه چې د هغه مینه وه چې موږ دلته 400 ته راوغوښتلو ډېر زیات لرې لرې نه پکې ملګري راغلي د هغو سره ملاقات شو سره ستاسو په وړاندې خبرې کول ما له نه راځي ډېره زیاته بخښنه سر خپل کلامونه نه شم ویلی خو ستاسو یو نظم دی او زما ډېر زیات خوښ دی ډېر مخکې نه او هغه به تاسو ته ډالۍ کوم او دې ملګرو ته ورکه شه په ناز د معجبینو خندا ورکه شه په بام د ګلورینو ګډا ورکه شه مسته رسالونه پورته شوي هوا ورکه شه درخو شیرینۍ توره لیلا ورکه شه نه د چا خندا په سور ماښام کې ودرولی یم نه د چا بنګړو لکه سندره شورولی یم نه د خپل احساس د چا ښایست ته زیرولی یم نه لکه رباب چا ټنګولی کړنګولی یم نه د چا سندرو په تلوار راپاسولی یم نه د چا د سرو شونډو سرونه رپولی یم نه د ملالو سترګو شرابو لړزولی یم نه د چا وربل په تصور کې زنګولی یم خاندي په بامونو ګلالۍ خو درنه تېر شومه ګوري ما ته ډېرې ګلالۍ خو درنه تېر شمه شوي زما د خړ کلي بلۍ خو درنه تېر شمه وینم چې تا کوي سپوږمۍ خو درنه تېر شمه وینم چې ډالۍ خلق یو بل ته ورکوي خاندي وینم چې په هر څلي ماښام خلک کینې خاندي ګورم میکدې ته خو تېرېږم ساقي نه چېړم زوري مې په وینه کې ځواني خو مستي نه چېړم خلک بوسې اخلي زه روان شم سترګې پټې کړم خلک غاړې اخلي زه حیران شم سترګې پټې کړم راشي ګلندا مې په خندا زه ورته شا کړمه تېرې شي ګلمستې په ګډا زه ورته شا کړم نه چېرته ګودر ته ځم نه د چا کوڅې ته ځم نه د چا دیدن ته ځم نه د تماشې ته ځم نه د منګي ټنګ ته چېرته لارې ته راوته یم نه د چا دیدن پسې د کور په دیوال خته یم ډېرو به جانان کوو په شا مینده کتل ډېرو به لاسونه پر کول په شا مینده کتل لاس به مې بنګلو ته کړو د مور ګولۍ به ودرېدم پیزوان ته خو د پلار سپلی به ودرېدي زړه ته زما راغله ستا رخسار خو بیا به غلی شوم زړه ته زما ډېر شوی نار خو بیا به غلی شوم شونډې به مې مخې ته کېدې خو ما به هېرې کړي خولې ته به مې ډېرې اوبه رالې ما به تېرې کړي مینه و منمه عبادت و زړه مې سخت نه و خو زه به ټیټې سترګې تېرېدم چې لا یې وخت نه و داسې نه چې زه ګنې بې زړه یم بې ضمیره یم داسې نه چې زه ګنې بې رنګه بې تاثیره یم څومره ملالۍ او ګلالۍ به درته ودروم زه چې ځان سینګار کړمه سپوږمۍ به درته ودروم کور ته به د بل ځي خو ډولۍ به درته ودروم خو دیګو په هوا کې ښاپېرۍ به درته ودروم خو بس زما د زړه ارمان اکثر د خېټې لاندې وي مینه چې زما زړه کې راځي لږه ورباندې وي نه یې ستا د مخ ښایسته رخسار ته پرېښی یم نه یې ستا د حسن لیوني بازار ته پرېښی یم نه مې ته سینګار کړې خیر ریلیکس آرام سره خو بس زما د زړه ارمان اکثر د خېټې لاندې وي مینه چې زما زړه کې راځي لږه ورباندې وي نه یې ستا د مخ ښایسته رخسار ته پرېښی یم نه یې ستا د حسن لیوني بازار ته پرېښی یم نه یې د سرو شونډو د وربل روزګار ته پرېښی یم نه مې ته سینګار کې نه یې خپل سینګار ته پرېښی یم خلکو چې ویښته جوړول کلي کې په نازه ده ما مور ته دارو ګټل او خور ته مې رانجه ګټل داسې مې په زړه کې راښکلي چې څه وایمه خلکو چې سرې شونډې ښکلولې ما وړه ګټل
ډېر ښه سجاد یار. زه نه هر پښتون د خېټې ویر په مخه کړی یم. ما نه د حجرې او د ګودر سندرې پاتې دي. ما نه خپلې ولږې ستا نازونه خطا کړي دي. ما نه ډولۍ او د پالنګ خبرې پاتې دي. نو ای د ارمان ناوې نور زما په تمه مه کښېنه. وخت چې ستا د مینې و غرمو کې مې خوړلی دی. عمر چې د ګل سره پخوا دې تېرولی و. پېغلې خفه نه شي په لمبو کې مې خوړلی دی. در به شم خو اوس به هغه اور او هغه جوش نه وي. در به شم خو اوس به مې په زوړ رباب کې زور نه وي. اوس به ستا په سترګو کې هم هغه رنګې تور نه وي. در به شم قمقلې خو د سپینې ویښتو زور نه وي. خېټې زه او ته دواړه زاړه کړو د یو بل په نوم. ستا د مخ د کرښو نه معافي غواړمه درلم. ای زما زړې سپوږمۍ زه ستا د محبت په نوم. بیا د ارمانونو ته ځواني غواړمه درلم. نو خېټې دا په ما او په جانان باندې دې څه وکړه؟ خېټې دا په ما او په جانان باندې دې څه وکړه؟ وږی او مزه چې خلکو یو بل ته زړګي ساتل. نو خدای ګو چې زره دې ځوانۍ په خوږو پوی نه کړم. تا سره به څنګه په یو زړه کې ما سپرلي ساتل. ریلیکس. خلکو د جانان په سنګل خوب وکړه راپاڅېده. موږ به شوګیرو کې خپلو سترګو کې ازغي ساتل. خلکو د جانان په سنګل خوب وکړه راپاڅېده. موږ به شوګیرو کې خپلو سترګو کې ازغي ساتل. ای زما درخو ستا د ځوانۍ تاوان زما په سر. تا که د منظر په انتظار خپله ننګي ساتل. تا ته مختورین یم زما قبر ته هم مه راځه. وخت چې ستا د عشقو ما خانانو ته پټي ساتل. ډېره زیاته مننه سر. دغه ستاسو کلام نظم مو تاسو ته مې ډالۍ کړو. ډېره مننه سجاد بھائی، ډېره مننه. الله دې ښه ساته او ډېر ښکلی ډېر زبردست او ماشاءالله جذباتو کې موږ هم نه راوستو، خپله هم راغلي. دا و سجاد حیدر صاحب چې تاسو ته زما نظم واورېدو. ډېره مننه کومه حیدر صاحب، الله دې ښه ساته. تر بل پروګرام درنه غواړو اجازت.